دا موږ سره په 26/2/28 باندې یو انسیډنټ شو د رابری چې هغه کې دوه کسان زخمیانو. واقعیت صدا سره داسې دي چې جنید نومیا لګته او دغه ملګری دی حضرت بلال دا د رستم نه زور آباد ته تل په موټر سایکل باندې د ماهام او د ماسوتن ترمنځ ټیمو دی چې کله پښکنډو ته رسیدلی دي نو الته دیلا یو مسلح کس ولاړ دی چې هغه خپل مخ پټ کړی دی او دوی ته اشاره ورکړې ده تمانچه وسره پیسټل وسره هغې ادرولی دي او د دې جنید تلاشي اغستره تلاشي چې اغستې ده هغه نه موبایل اغستې دي او پیسې ترې اغستې دي 6000 روپۍ. د دې بل کس تلاشي چې اغستله په هغه باندې شکی شوي دي بس دوی پرې ډس کړی دی چې ډس پرې شوی نو هغه جنید هم لګېدلی دی او د هغه ملګري حضرت بلال هم لګېدلی دي. دوی دواړه د هغه ځای مقامي کسانو چې تکړل او کجوټۍ ته ورسول په کجوټۍ کې هغې رپورټ وکړو چې موږ سره داسې انسیډنټ وشو. په دې انسیډنټ باندې مونږ د نامعلومو کسانو خلاف چې کوم دینو مونږ ایف آی آر لاج کړو. دې تفتیش دوران کې مونږ چې کوم دینو اصلي ملزمان چې د دې وقوع کمونو هغې ته مونږ رسایي وکړله هغې ته مونږ ورسېدلو په ټیکنیکل بنیاد باندې او هغه مونږ حزبزاد ته گرفتار کړل. هغه ملزمان چې کوم دینو د یو نامه غفار لیده او د بل نامه وارث خان ده دا د پیشکنډو اوسېدونکي دي دا دواړه شاته ولاړ دي. دوی په دغه ورځ باندې چې کوم دینو دا واقعه کړې وه.